سلامونه ګرانو دوستانو، څنګه یې ښه؟ سهار ټیم دی، روان یو د آوټ لوپرې قبر ته ورځو. بچیان یې ویل چې موږ ځو قبر له. د آوټ لوپرې د ماشومانو حقیقت اصلي کیسه څه ده؟ په دې ویډیو کې موږ د آوټ لوپرې د ماشومانو په اړه هغه حقیقت در سره شریکو چې ډیر خلک ترې ناخبره دي. نو مهرباني وکړئ ویډیو تر اخره وګورئ او په اخر کې مو خپل نظر هم را سره شریک کړئ. نن موږ د یوې مهمې موضوع په اړه خبرې کوو چې په سوشل میډیا ډیره ګرمه ده. ډیر خلک د آوټ لوپرې د ماشومانو لپاره اندېښنه ښیي او په سوشل میډیا د هر پوسټ لاندې داسې کمنټونه کوي لکه دا چې د دوی خپل ماشومان وي. خو د آوټ لوپرې د ماشومانو په اړه حقیقت بل شی دی. ډیر هغه خلک چې د آوټ لوپرې د ماشومانو په اړه باندې ډیر اندېښنه ښیي اصل کې د خپلو فیک اکاونټونو په فکر کې دي، ځکه چې هغوی به د آوټ لوپرې له لایفونو څخه سکرین ریکارډینګ کول او بیا وایي په هغه ویډیوګانو باندې پیسې ګټلې. بل مهم حقیقت دا دی چې دا ماشومان له مخکې نه د محکمې له لارې خپل اصلي پلار غوښتل او اوس هم موږ ته خبر را رسېدلی چې دغه ماشومان خپل اصلي پلار ته سپارل شوي دي. نو له ټولو هغو کسانو څخه هیله ده چې د دغو ماشومانو په اړه باندې هیڅ فکر هم ونه کړي، ځکه چې دغه ماشومان بالاخره خپل اصلي پلار ته ورسېدل. هغه ویډیو چې پکې 2 کسان مړه ښکاري هغه پر فیسبوک یا بیا هم په یوټیوب باندې د شیر کولو نه ده، خو ډیر خلک دا وایي چې په هغه ویډیو کې هم دا ښودل کیږي چې ماشومان یوړل شول. ملګرو، د دې ویډیو اصل هدف دا دی چې د آوټ لوپرې ماشومان اوس خپل اصلي پلار ته رسېدلي دي او هغه خلک چې په سوشل میډیا باندې د آوټ لوپرې او یا هم د هغې د ماشومانو په اړه بدې خبرې کوي تر څو هغوی ته اصل حقیقت معلوم شي. ملګرو، تاسو یې په اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظر مو راسره په کمنټ کې خامخا ولیکئ. السلامونه ملګرو، څنګه تاسو ته پته چې آوټ لوپره موږ خور وفات شوي ده. نو یو ډکونه دا پیغام ده چې چا سره ښه نشي کوئ نو بد انسان ته مه رسوئ. اور هغه شهیده شوي ده، نو دا ما پارسل زده کړي دي. دا اوس جومات ته وړم چې هلته ماشومان قرآن مجید سبق ورته وایي، سورت یاسین سبق ورته وایي اور چې دعا ورته وکړو، لاس ورته اوچت کړو انشاءالله. نو ملګرو داسې چل ده چې هغې وجې نه تاسو ته څه تکلیف نه دی رسېدلی. هغې خپل ماشومانو دلته هوسټینګ کول او خپل بچو ته راوتې وه او دلته په ټیک ټاک کې سپیشل کمې تورسرې دي که نه، هغو ته تاسو ریسپیکټ کوئ چې تاسو سپورټ ورته کوئ نو هغو داسې حرکت به دغه نه کوي چې هغو مجبوره شي داسې پنشمنټ داسې څه دغه ته. نو ملګرو، مرګ اور هر څه الله په لاس کې دي اور ورکوونه الله ده. نو الله پاک د دې بچي نه کمال ستره کړي، هغه خپل پلار سره دي. نو موږ ورپسې به لاس اوچت کړو. نو تاسو خپله ښه پوهېږئ اور څومره چې ما اورېدلی دی چې دا خلک چې دي خلک دې کار دا ده چې دا خلکو پسې به خبرې کوي که دغه خلک راپاسې خپل زندګۍ ته لږ فوکس وکړي نو دوی به ډېر مخته روان شي. سپیشلی هغه پښتانه چې خپل تاسو بل پسې ګوته چوي څلور تاسو ځان ته یي اور هغه خلک چې بل خور پسې بل مور پسې خبرې کوي نو دا سوچ کوي چې تاسو کور کې هم خویندې میندې شته دي. موږ دلته خپلو بچو ته لګیا یو، موږ دلته خپلو بچو دپاره راګټو. نو نن سبا له 100,000 روپۍ باندې ګزاره د هېڅ چا نه کېږي، عام په دې وخت په دې زمانه کې. نو دلته موږ بچو ته لګي یو، خپل بچو ته راګټو. موږ هېڅ شوق نه لرو دلته، نه فیم وږي تږي یو، نه دی په دا فیم موږ ته څه راکوي. موږ دلته خپلو بچو ته لګیا یو. نن سبا موږ دا کوشش دغه کوو چې خپلو بچو ته یو ښه دغه ورکړو، خو چې څه زموږ وس کې دي موږ هغه دغه کوو. نو هغه خلک دي چې تاسو خلکو پسې خبر دغه مه کوئ. بقاعده پارسل زه وړم، دا زه ماشومانو ته جومات کې دغه کومه چې الله پاک دا قبول کړي انشاءالله اور ښه دغه به ورته کوو. الله پاک دې هغه وکړي چې موږ دپاره پکې خیر وي انشاءالله. نو بس دا ژوند کیسې دي، دا موږ د لاس وس خبرې دغه نه دي اور الله پاک هغه کوي چې کوم کې موږ دپاره خیر وي. موږ په دې هر څه پوهېږو او پاتې شوه بله خبره هغه خلک چې ما پسې بکواس کوي ستاسو بکواس د وجې نه زما زندگی ښه روانه ده. تاسو کوئ نه کوئ زما زندگی ښه روانه. ما خپل ژوند الله راکړی دی، خپل بچو ته لګیم اور ښه په فخر وایم. زه هغه کار نه کوم چې زه بچو ته حرامه راوړم، حرامه. زه خپل چې کوم